बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दे चैप्टर के मखके मंगा लग ډېر ډسکشن کړی دی خو اوس دا بالکل د بک خبرې به مونږ کوو دا یونټ نمبر 4 دی او په دې کې به مونږ پراپر امپراپر او ریشنل فریکشنز چې دي دا وایو نو دا پراپر امپراپر او د ریشنل ذکر مخکې مونږ کړی دی چې پراپر فریکشن هغه فریکشن ته وایي چې په کم کې زمونږ سره نومریټر ډیګري د ډینامینیټر نه غټي او امپراپر فریکشن هغه فریکشن ته وایو چې په کم کې د ډینامینیټر ډیګري زمونږ سره د نومریټر نه وړي ټیک شو نو دا مونږ مخکې ویلي دي او دا چې کوم پروسس دی نو دا ټول مونږ یو ځل ویلې دی نو په دې یونټ کې چې کوم دی وی شل لرن د ریورس پروسیجر یعنی موږ ته به د کم د ریورس پروسیجر خبره وکړو دیٹ از سپلیټینګ اپ ا سنگل ریشنل فریکشن انټو ټو اور مور سنگل فریکشن یعنی زموږ سره یو ریشنل فریکشن دی هغه دوا یا د دوه نه سیوا ریشنل فریکشن ته به موږ هغه سپلیټ کوو نو د دې پروسیجر ذکر وکړو چې دا به څنګه کیږي نو د دې به مخکې موږ اول یو څو بیسکس چې دی هغه کلیر کو نو دې کې که موږ وګورو پراپر فریکشن او امپراپر فریکشن یا ریشنل فریکشن څه ته وایو نو موږ دا ویلي دي چې ریشنل فریکشن څه ته وایي چې هغه پی اف ایکس یو پالینامیل کیو اف ایکس یو پالینامیل ټیک شو دواړه پالینامیل دي د دواړو ریشو موږ ولیکو خو کیو اف ایکس پکې د زیرو نه برابر ځکه چې د زیرو برابر شي نو بیا خو انفینیټي راځي صحیح ده نو کیو اف ایکس چې دی هغه د زیرو نه دی برابر پکار نو داسې فریکشن ته موږ پراپر ریشنل فریکشن وایو خو په دې کې خبره دا ده چې دا نومریټر ډیګري چې دا هغه د ډینامینیټر نه وړه پکار ده لکه فار ایگزامپل د دې ډیګري څه شی دی د دې ډیګري 0 ده ټیک شو او د دې ډیګري چې دا 1 ده دغه شانتې د دې پالینامیل ډیګري 1 ده او د دې پالینامیل ډیګري 2 ده ډیګري مخکې مونږ ویلې ده چې د هایست پاور اف دی ویریبل صحیح ده انوالوډ ان د پالینامیل هغه ته مونږ ډیګري وایو ټیک شو کنه نو دې کې هایست پاور 2 دی دلته هایست پاور 3 دی نو د دې بره نومریټر ډیګري د ډینامینیټر نه وړه ده نو لہذا دا څه شی دی دا زموږ سره پراپر فریکشن دی ټیک شو اوس امپراپر فریکشن څه ته وایي چې کله زموږ سره د نومریټر ډیګري د ډینامینیټر نه وړي نو کدا اوس موږ وګورو دا د دې ډیګري 3 ده صحیح ده ډیګري 3 ده او دا چې ته کله ملټیپلای کړي نو د دې نه به سکویر جوړیږي نو د دې ډیګري 2 ده نو د ډینامینیټر ډیګري د نومریټر نه غټه ده نو دا امپراپر دی دغه شان کدی ته وګوري په دې کې یو بل خبره هم ده اف د ډیګري اف پی اف ایکس از ایکوال ټو اور ګریټر دین نو که په دې کیس کې وګوري د دې ډیګري هم 2 ده ټیک شو ډیګري 2 او د دې ډیګري هم 2 ده نو د دوانو ډیګري 2 ده نو لہذا دوانه سری دوانه زموږ سره چې کوم د امپراپر ریشنل فریکشن د دوانو ډیګري برابر ده په دې کیس کې د بر ډیګري ګریټر ده د لاندې ډیګري نه ټیک شو نو دا چې د هم زموږ سره امپراپر ریشنل فریکشن دی نو اوس چې کله زموږ سره امپراپر ریشنل فریکشن نو دا مونږه reduce کولی شو into the sum of polynomial and proper rational fraction by long division دلته ته لارج ویلې خو long division عمرته وای ټیک شو نو دا موږ داسې کولی شو لکه زموږ سره فار ایگزامپل 2x square plus 1 divide by x minus 1 دا زموږ سره یو improper rational fraction دی نو دا اوس په دې کې ډیګري زموږ سره بره چې دا نومریټر ډیګري یعنی n of x د دې ډیګري چې دا زموږ سره ګریټر دین ډینامینیټر یعنی d of x د ډینامینیټر نه ګریټر ده نو دا اوس موږ کلانګ ډیویژن وکړو نو لانګ ډیویژن موږ څنګه کوو د دې لانګ ډیویژن خو موږ ته پته ده چې ډیوایډنټ موږ ولیکو دلته 2x square plus 1 دلته به موږ ډیوایزر ولیکو x minus 1 دلته اوس پس کې ضرب ورکم په 2x کې به ضرب ورکم نو دا څه شو دا زموږ سره 2x square شو minus 2x شو نو دا زموږ سره چې کله دا دوانه ساين چینج کوم دا دوانه کټ شي نو دا زموږ سره 2x minus 1 شو ټیک شو نو دلته اوس په 2 کې ضرب ورکم نو دلته به زما سره minus 2x راشي دلته زه په پلس 2 کې ساری ضرب ورکم په پلس 2 کې ضرب ورکم نو دا به پلس 2x شي او دا به زموږ سره پلس minus 2 شي نو دا چې د دې ساين چینج شي او د دې ساين چینج شي نو دا به کټ شي او د دې نه به زموږ سره سره شي دا سوري دا زموږ سره -2 نو پلس 2 شو او د دې نه پلس 1 راتلو نو دا زموږ سره پلس 3 شو ټیک شو نو دا ریمایندر شو ریمایندر او دا مخکې مونږ ویل دي ته کوشنټ مونږ وایو کوشنټ ټیک شو او دې ته ډیوایزر وایو دې ته ډیوایډنټ وایو صحیح نو مخکې مونږ ویل دي چې 2x square plus 1 divide by x minus 1 دا برابر دی د کوشنټ یعنی کوشنټ 2x plus 2 دی صحیح ده پلس ریمایندر ډیوایډ بای ډیوایزر دا موږ ته د فارمولې پته ده چې کلم یو پالینامیل او هغه ته یعنی ډیوایډنټ
بای ډیوایزر چې کله ته وکې صحیح ده هغه برابر د کوشنټ پلس ریمایندر صحیح شو او ډیوایډ بای ډیوایډنټ د دې برابر لکه فار ایگزامپل 7 چې ته په 3 تقسیم کې صحیح شو نو 3 دونه 6 راغی 1 ته راغی نو د دې مطلب دا دی چې دا 7 ډیوایډ بای 3 دا د څه برابر شو دا د کوشنټ برابر شو دا کوشنټ دی کنه صحیح شو प्लस دا 1 او ډیوایډ بای یا 2 صحیح 1/3 دا څه شو کوم لیکل کنه 2 صحیح 1/3 نو د قشانته مونږ دا لیکلې شو چې کله مونږ یو لانګ ډیویژن وکړو نو مونږ دا لیکلې شو چې کوشنټ پلس ریمایندر ډیوایډ بای ډیوایزر ٹھیک شو نو پارشل فریکشن څه شی دی دا یو داسې پروسیجر دی چې په هغې کې موږ یو فریکشن د دوو یا مور دوو فریکشنز ته بدل کی او څه چل پکې چې په ډینامینیټر کې یو فیکټر دی مثلا دا اوس یو فیکټر دی صحیح ده نو دې ته موږ پارشل فریکشن وایو نو ا سیټ اف فریکشنز whose algebraic sum is given fraction is called partial fraction دا اوس زموږ سره فریکشنز دي دا 3/x - 1 او 2/1 او دا نو سیټ اف فریکشن whose sum is given a given fraction دا اوس سم چې وي د یو given fraction جوړ شي نو دې سیټ اف فریکشنز ته موږ پارشل فریکشنز وایو دا به خیر مخکې راځي بار بار موږ له خو ان شاء الله په دې باندې نور موږ ځان پویو دلته یو څو خبرې نورې کول دي او دا غي کول ضروری ګڼم نو هغه زموږ سره سدي هغه به اوس ان شاء الله موږ مخکې وایو مزید نو دا ایکسرسایز دی او کدی ایکسرسایز ته موږ وګورو نو دا ایکسرسایز به موږ څنګه کوو دا سوي چې ډیسکس whether the following rational fraction are proper or improper نو دا proper دی که improper دی نو proper کې د بره ډیګري لیس دین د ډینامینیټر چې کوم دی پکاري په improper کې صحیح شو نو زموږ سره که اوس وګورو زموږ سره د دې ته که وګورو چې کم پراپر دی او کم امپراپر دی نو موږ ته به پته ولګي ټیک ده نو که تاسو دې ته وګورئ نو دا پراپر دی دا پراپر دی ټیک شو دا پراپر فریکشن دی دغه شانتې د اباو ډیګري د بیلو نه کمه ده د نومیریټر ډیګري د ډینامینیټر نه کمه ده نو دام پراپر دی ټیک شو دغه شان که دې ته وګورو دام زموږ سره پراپر فریکشن دی دغه شان که دې ته وګورو دام زموږ سره پراپر فریکشن دی دا چې دی امپراپر دی دلته دا کوارټیټیک پولینامیل دی او دا لینیر دی ټیک شو نو دا امپراپر فریکشن دی دام چې دی امپراپر دی دغه شان که دې ته وګورو دام ام پراپر فریکشن دی ها ایکسپریس ها اف امپراپر وای که امپراپری لکه دا 5 نمبر کوېسچن 6 نمبر کوېسچن او 7 نمبر کوېسچن چې دی نو ایکسپریس اٹ ایز ا سم اف پولینامیل اینڈ پراپر ریشنل فریکشن وای دا تاسو څه چل وکئ د پولینامیل او د ریشنل فریکشن د سم په شکل کې ولیکئ کدا کله امپراپر وي نو موږ به دا 2x² + 1 / x + 1 د دې په شان اگزامپل خو شوی دی نو موږ به دا وکړو 2x² + 5x - 6 / x + 1 دا کوېسچن به موږ وکړو نو دا زموږ سره یو ایکسرسایز کوېسچن دی او په دې کې که ته وګورې نو ډیګري آف نومیریټر زموږ سره د ډیګري آف ډینامینیټر نه غټه ده نو په دې کیس کې موږ لانګ ډیویژن به کوو نو لانګ ډیویژن لپاره موږ داسې لاینز ډرا کړو ټیک ده او چې کله موږ داسې لاینز ډرا کړو نو بیا موږ څه چل وکړو دلته موږ ډیوایډنټ ولیکو x + 1 ولیکو او دلته موږ ډیوایډنټ دی بره ته وایي چې کم ډیوایډ کوو موږ او دې ته موږ ډیوایزر وایو صحیح شو او د دې نه اوس کوشنټ راوستل دي چې کوشنټ څه شی دی زموږ سره نو x له به زه اول په څه کې ضرب ورکړم x + 1 له به زه په 2x کې ضرب ورکړم دلته نو 2x چې د x سره ملټیپلای شي نو 2x² به زموږ سره دلته به زموږ سره څه انسر راشي 2x² به زموږ سره انسر راشي دغه شانتې 2x چې د 1 سره ملټیپلای شي نو 2x به زموږ سره انسر راشي نو اوس به زه د دې نه ماینس کړم دلته چې نیګیټیو ساین نو پازیټیو کړم پازیټیو نیګیټیو یې کړم نو 2x² به کټ شي د 5x نه چې 2x لاړ شي نو 3x به پاتې شي او -6 به زموږ سره انسر پاتې شي نو اوس به زه داسې کار وکړم چې د x + 1 له به په +3 کې ضرب ورکړم ټیک شو نو x + 1 له چې په +3 کې ضرب ورکړم نو دا به 3x شي او x + 1 له چې په بیا یعنی +1 له چې په 3 کې ضرب ورکړم نو دا به زما سره +3 شي
نو د دې نه به مزید زموږ سره انسر سره شي دا به نیگیټیو شي دا به نیگیټیو شي دا د دې سره کټ شو صحیح شو او د چې ماینس 3 ماینس 9 ټیک شو نو دا زموږ سره لانګ ډیویژن راغی نو د دې مطلب دا دی زموږ سره چې دا 2x سکویر پلس 5x ماینس 6 ډیوایډ بای x پلس 1 دا برابر شو د کوشنټ دا کوشنټ بدلته ولیکو دا کوشنټ چې دی دا به ولیکو کوشنټ زموږ سره څه دی کوشنټ زموږ سره 2x پلس 3 دی او پلس ریمایندر زموږ سره څه شی دی ماینس 9 دی نو ریمایندر بدلته ولیکو ماینس 9 او ډیوایډ بای دا ډیوایزر به ولیکو ډیوایډ بای x پلس 1 دا مو لیکو نو دې مطلب دا شو چې 2x پلس 3 ماینس 9 بشي ماینس 9 ډیوایډ بای x پلس 1 نو کم کوېسچن چې زموږ سره ګیوانو ماینس 9 ډیوایډ بای x پلس 1 د دې مطلب دا دی چې دا زموږ سره پولینامیل شو دا پولینامیل دی او دا زموږ سره څه شی شو پراپر فریکشن شو نو دا چې کوم زموږ سره دا ایکسپریشن 2x سکویر پلس 5x ماینس 6 دا موږ انټرم اف یو پولینامیل ولیکو او انټرم اف یو پراپر فریکشن هم ولیکو نو دا زموږ سره د دې ایکسرسایز دا د سالو کولو دا طریقه ده نو ان شاء الله مخکې لیکچر کې به مونږ بیا ډیفرنٹ کیسز وایو مختلف کیسز به وایو چې کله زموږ سره په ډینامینیټر کې مختلف قسم لینیر فیکټرز نو هغه به څنګه سال کوو نان لینیر فیکټرز هغه به څنګه سال کوو ریپیټډ فیکټرز هغه به څنګه سال کوو نو ان شاء الله دا به مخکې مونږ وایو والسلام